الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ده هغد ولسما نقطة داتي فغلطينو كي سعبيكي هغدش ده هجينو هغد اعتقادو أن ما كان رمي الجمرات فيه شيطان خرج ده غزيت راشي جمراتو تاكلت شيطان ولي دا قدسات شيطان دال تشتاه نو سو کانزل کی سو غره دی بدی وی سوګي په چپلو باندې وړي ولي سوګي په چترو باندې ولي سوګي جکنه په غټو کانو ولي د غزي چکم د عبادت دی د جمرات وشتل د یو عبادت دی دغه واجب د واجباتو د حج نه نو دا قید به نه سات شیطان ولا شیطان ولم دغه زید چکلا ابراهيم عليه السلام اسماعيل عليه السلام زبح کوله او شیاطان او تراوت چې دا مکه و نو په دغږي کبرائیح ایم علی صلاتو سلم د غوښتی او هغه سنت چې کوم دی اومتی محمد اومتی محمد صلی الله علیه وسلم ته سنت پاتې شوې دي دغه سنت باندې عمل کول د عبادت نو چې کومه عبادت نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته خو دې دي په هغه باندې عمل کول په دې اجر او ثواب مېلاویږي در درښتمه درښتم رقم کې درښتم نمبر کې دا چې دا عرفات نه راوتل مخکې د غروب نه تر شان د مختلفین نه وتل مخکې د دې چې نیمه شپه نسوانه د تیرې شوي دا یاد ساتي چې اغمخ کې ما بیان کړو چې دغه اساره د عرفات کې تر غروب پوري دا سنت دا دی د واجب دي د واجباتو د حج نه شپات یول مختلفه کې دا واجب دي د واجباتو د حج نه ان په دارفات نه د غروب نه مخکره او ځینور پر یو تنه ماخام داخل شي و نه او ځی بنا د غشان چیکلا دین مشبینا سیوا وخت نه تیر شوي اغه چې معذور خلقت اږي بعده مختلفین وخت نه وځي د ټول عبادت دهغه عمل لچ په دې باندې الله خوشاله کی دهغه عمل لچ دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړی دی او دهغه عمل لچ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې کین او اجر ملاویږي او دهغه عمل لچ د عمل په دغه وخت کې دا د حج په مناسکو کې دابطه پوره کی نو چکه لو انسان تل دی او دا عمل کوي نو په کار کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې وکی زیات تر زونګرونه خويندې راشي حجلا د حج مناسک نه پويږي د حج په احکام نه پويږي دغه د اوقات نه پې جاني نو, نو دا دا دی و جنم د حرس داده چې دا مسائل خلقو تبيانه ول مخ کې دنه چې حاي تر زده کی اغه د نبي كريم صلى الله عليه وسلم حديث مبارک چې خود عني مناسككم امت دې دای بیان کړې چې تاسو زمانہ اغه چې ما کړې دغه قبول کوي اغه زده کی چې اغه تاسو بیا پاجکي کوي بلدا چی د غلطیانو نه کله کله انسان مسئله باندې عالم نه پوهه نه عربي ورځ باندې روجنه ول عربي ورځ باندې بروجا اغه خلق نسي چې هغه حشته نظر نه دی راغلي نو دغه شان د حادثه پاره عرفات ورځ روجنه ول نشته دي واخري پنځشتمه اغه تی بیانو چی كم خلق ده دغزینه ده مختلفینه اغه کان راخله نو سوح کبراخلی ده نبی کریم صلی الله علیه و سلم هدی ده نبی وسلم طریقه داوا اغه چکلش پتی راکله نو نبی کریم صلی الله علیه و سلم صباح چغا سحر شو نو دغه ځینې کانه راخست دي او به جکم دي جمرات شیطانان وشتي وشتي دي دیو جن عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنہما فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمایل کله چې دغه د اختر ورځ سحر او ماته فرمایل چې نبی کریم صلی الله وسلم خپل سورله باندې ولاړو او ماغه د پاره چې کم دي کانه راوخستل او به می جکم دغه تورکل د پاره چې پاغي باندې جماعاتولی الله رب العالمین ستان ذی اجر صواب غړو الله رب العالمین دا سچ منګ او ویل او منګ په دې کې کمیزی ته شوی الله رب العالمین دې ماته معاف وکي الله رب العالمین دې منګ او استادو ته سیئ عاقدرا نصیب کي الله رب العالمین دې زنګ استادو د الله د دین سره او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شریعت سره مینه محبت پیدا کي الله رب العالمین دې زنګ استادو دغه د حج احکام په صحیح طریقه باندې ادا کی الله رب العالمین د حجنه مونږ نه بوزي ترسو پر چې الله مونږ ته ګناهونه نه ماپ کړي الله رب العالمین دا حج مونږ ستاره زاده پاره کو یا الله رب العالمین د پاره کو چې زوم ګناهونه ما وشي یا الله ستاره زاده پاره وګرځي او دا زوم سبب د ګناهونو درجه اولو د پاره د ګناون ما کول د پاره وګرځي الله رب العالمین چې څومره حجيان راغلي دي يا الله رب العالمين طولنا حاج قبولك يا سعي قبولك يا لجونا هني ما أبكي وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.